دلہ رسول فرمائی دا ہر پرز منزہ بات چی سڑائی لس ور قل ہو اللہ شریف ہوائی دا قیامت پورز با اللہ رب العزت ورتوا فرمائی حاغ جنتو ندی حاغ دروازی دی چی ستا خوشی پر اغا دروازہ جنت لرولارس کم سڑائی دا پرز منزہ بات دا ہر پرز منزہ بات لس ور قل ہو اللہ شریف ہوائی دلہ رسول فرمائی اللہ با دا قیامت پورز ورتوا آغا جنتو ندی آغا دروازی دی چی زڑی دی غاڑی دی جنت پا آغا دروازہ ننوزا او ورسا او چی زڑی دی غاڑی پا جنت کی دا آغی زنانی سر وادی چی دی آغا وکا آغا حر رو آغا صحیح سلو دا اللہ رسول فرمائی لس ور لس بالا نا چنی خبرم در تا وکڑا عجب بلا در تا حضرت ابو حریرہ فرمائی وی مر یو رز دا پیغمبر علیہ السلام سر را روان و نو پر لاری باندی می جغ واوری دی چی یو سڑی وائی قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد پیغمبر علیہ السلام چی دا جغ واوری دی نو بیا و پرمائی الوجبت واجب سده دا پارا وی مر پرشتن جنی وکر چی مازا یا رسول اللہ فسألته ماذا يا رسول الله فقال الجنة پیغمبر علیہ السلام ارتوا پرمائل پر دی سڑی باندی جنت چی دی آغا واجب سو حضرت ابو حریرہ وائی فآردت ان اذهب الى الرجل فأبشره ماذا ارادا وکزا ورسم دا سڑی لرالت ارتوائی ما چی پیغمبر علیہ السلام پرمائی وطاعت پر دی قل هو اللہ باندی اللہ جنت در کی بلکہ جنت ستا دا پارا واجب سلو خود چونکہ دا غرمی دا ڈوڑی ٹیم ولو زماس دا دا ڈوڑی ٹیم تیرے دی دلتا ڈوڑی تیارا وا دلتا خدمت وو نو زپات سم دا ڈوڑی بعد زورالم چوارالم اغا سڑی تللی و نو ما و اغا تا خبر چی دا اغا و نکرلم عجزانو دا قل هو اللہ فضیلت دم رزیات ولی دی دا اغا بنیادی وجہ دادا چی کافران رالو مشرکان رالو پیغمبر علیہ السلام تیویلی دا ستا دا رب داستا چکم اللہ تا یادیے دا دے اوصاب مجھتا بیان کا دا دے نسب نامہ مجھتا بیان کا دا سوک دے لکم راغلی دی دا کم جائی دی اللہ رب العزت دا سورہ اخلاص بلل کیجے اللہ را نازل کی قل ہو اللہ احد ورتوائے چی اللہ چی دی اغا احد دی اللہ سمد دی سمد مانا بینیاز دا بینیازی و معنی دادا چی لم یلد ولم یولد نا دا اللہ رب العزت سچوک پیدا سوی دی نا اللہ لچا پیدا سوی دی ولی دا قانون دی که چیر چوک لچا پیدا سو آغا با دا آغا وارس چی دی آغا جوڑی جی اللہ رب العزت دا اچھا بابا ندی نو که دا چا بابا سی نو بیا خو معلوم سو آغا اولاد با دا چیشی آغا با وارسی او نا اللہ رب العزت چی دی آغا نا دا چا بچی دی نا دا چا اولاد دی نو که دا چا اولاد سی نو بیا خو بیا پلار تور پیدا کئی نعوذ باللہ نعوذ باللہ نو پلار بیا دا کمی خوار پیدا کئی پلار با دا کمی خواب پیدا کیجی نو دا دا اللہ رب العزت نسب نامہ دا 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 اللہ رب العزت اوصاب دی دا خود دا اللہ دا ذات سر تعلق لری اگا دا وجہ دا چی پیغمبر علیہ السلام و پرمائے لے وجبت صحابی پشتنا وکڑا یا رسول اللہ چیش واجب سور باندی والجنت چی دی اگا اللہ رب العزت دا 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 پار واجب کئی دا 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 پار ضروری کئی دا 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 پار لازمی کئی وس خبر دادا عزیزان تاسو په خپل ژوند کې لار سجون وخت دی هغه وچش تا ورکی هغه ذکر تا ورکی د قران او تلاوت تا ورکی ګور زمرد موبایل ته معلوم دی زمرد دکان ته معلوم دی د خلاصې دو ټیم معلوم دی د بندې دو ټیم معلوم دی زمرتی د ډوډۍ ټیم معلوم دی د غپیو د بانډار ټیم معلوم دی دا چې په خپل ژوند کې د خپل ذکر اورات کم بلل کیجی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ او دا غصی دا قرآن دا تلاوتم تیم معلوم گئی نو ولی دا دی وجہ دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم سڑی چی دورجی مثلا یو سپارہ تلاوت گئی یعنی مسیپارہ تلاوت گئی یا یو یاسین وائی یا یو آیت الکرسی وائی یا لسوار الحمدللہ وائی سبا خو موتا مرو کنم رو
مرو نو چې ما او تا مړو سلو بیا هاغه وخت را ورسېږي چې په کوم وخت ما او تا الحمدلله ویله، ما او تا د قرآن تلاوت کوئ، ما او تا به ذکر کوئ، الله رب العزت پرښتې ته وفرمایي د ده په عمل نامه کې دا تلاوت ولیکه. ملائکه و الله ته وایي وی الله هغه خو مړ سو هغه ولاړی له دې دنیا، نو زه څنګه هغه شی ولیکمه؟ الله ورته وفرمایي ما مړ کئ که دی نه وای مړ سوی د پر دې ټیم باندې تلاوت خامخا کوئ، ما مړ کئ. لکه یو سړی چې مسافر چې د الله رسول فرمایي د پخوا تهجد کوئ، نن مسافر دی یو خوا او بله خوا ته سو تهجد ځینې پاتې سو، د الله رسول فرمایي د ده په عمل نامه کې د تهجد پر ټیم باندې تهجد ولیکل سي. ولې؟ که سفر نه وای د پر کور وای د ده ترتیب برابر وای د کوئ، یا دغسې مطلب یو سړی مریض سو په اسپتال کې اوس مطلب پروت دی یا مریض دی، پخوا یې درې روزې په میاشته کې نیولې، تلاوت یې کوئ، پلانۍ کوئ، نن هغه شیان ځینې پاتې سو، د الله رسول فرمایي الله فرشتې ته فرمایي ورسه هغه د ده درې روزې چې د ده په عمل نامه کې ولیکه، هغه وایي الله ده خو روزې نه دي نیولې. الله ورته وفرمایي ما مریض کئ که دی مریض سوی نه وای د روزې نیولې. اوس چې دا ما او تا په خپل ژوند کې د قرآن تلاوت ضروري و لازمي کو، نو چې کله ما او تا مړه سلو الله رب العزت په فرشتې ته پر هغه ټیم باندې ووایي که مازدیګر دی که ماښام دی که سهار دی که شپه ده که د تهجد ټیم دی، ولې که د ده په عمل نامه کې دا آیاتونه دا سورتونه دا تلاوتونه ولیکه؟ هوا الله دی خو مړ دی په قبر کې پروت دی لس کالې کېږي. الله به ورته وفرمایي ما مړ کئ که ما نه وای مړ کړی ده به دا تلاوت کولی. څومره لویه خبره ده که نه ده؟ ګوره زموږ تی په ژوند کې موږ د ټیمونه لرو، څوک د اتوار په ورځ، څوک د جمعې په ورځ، ارقندار والا د جمعې په ورځ بانډارونه کوي. په دغه بانډار کې چې یو سړی مانده سي یا کم سي یا مړ سي یا شهید سي، بیا چې هغه د بانډار ورځ دا خلک یادوي که نه یادوي؟ دی نسته یاره، خوند نه کوي. دی راسره و په پخوا په پخوا جمعو کې راسره ولو، نن نه معلومیږي دی ولاړی مړ سو یا څه سو یا څه سو یا دی یو. نو دا رقم چې ما او تا مړ سو دا زما او ستا د ذکر ټیم رالی، الله به ما او تا یادوي، زما استاد تلاوت ټیم رالی، ملائکه ته به الله رب العزت فرمایي ونه څه د په عمل نامه کې چې ولیکه د ده تلاوت ولیکه. دا معمولی خبره ده. نو ما درته ویل مال په خپل ژوند کې لږ خاشه، لکه سړی د سهار لمانځه بعد سوره یاسین لازمي وایي، ماښام لمانځه بعد سوره ملک لازمي وایي، ماښام لمانځه بعد سوره واقعه ضروري وایي. دا ضروري کوي سبا که موږ مړو الله به فرشتو تر په یادوي چې دا ولیکئ. صحیح سلو په دې کوم ګرانه خبره نه درته کړې، ستا د کور د عزت خبره هم درته وکړله، ستا د قبر د نجات خبره هم درته وکړه، او دا دواړې خبرې ډېرې قیمتي دي. دا د ځانه سره ولیکئ. نو حضرت ابو هریره وایي وایي هغه سړي قل هو الله ویله، پیغمبر علیه السلام واورېده، ولوجبت، موږ پوښتنه وکړه یا رسول الله نو ولې خیر چیش واجب سلو؟ د الله رسول ورته وفرمایل جنت تر باندې واجب سو، جنت ځکه دا قل هو الله چې دا د الله رب العزت نسب نامه ده، دا د الله رب العزت اوصاف دي، اوصاف خاص د الله صفتونه دي چې الله صمد بې نیازه دی چې لم یلد دی ولم یولد دی، بس نورې هڅ خبرې نه پکې چلیږي. نه د چا بابا دی، نه د چا بابا دی، نه د چا بچی دی. صحیح سلو، بس دا ډېره لویه خبره ده. دا دوې خبرې چې ما بین له راوستلې، ولې که بابا سو که دی بابا سو د چانو هغه به د څه شي وارث یې، او الله وارث نه لري. صحیح سلو، الله منزه دی، پاک دی. او که د څوک بابا سلو نو بیا خو معلومه داس و که دی پیدا سوی وي له چانو یو ورځ خو مري که به نه مري، مري به او کله چا پیدا سوی نو خامخا به مري. نو که پیدا سوی دی نو مرګ به هم خامخا لري، چې کوم شی نه دی پیدا سوی هغه مرګ هم نه لري. صحیح سو. نو فرمایي از شیخ صاحب رحمه الله فرمایي و یو بزرگو هغه فرمایي چې زما روزانه په خپل ځواني کې یو دیر زره واره ما د ورځې قل هو الله شریف وویل، یو دیر زره واره ما د ورځې قل هو الله شریف وویل. او عجبه خبره دا ده چې څومره قل هو الله ده څومره عظیمه ده په دغومره معمولي ټیم کې ویل کیږي. یعنی زما په خیال سره ټوټل په لس سیکنډه کې ویل کیږي. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ما په خیال سره لس سیکنډ تمني و ات سپش و سیکنډ اخسر کیږي. زه وخت دا نیو کله ز مدرسې له سبق کله تلم، نو زمر یو د بابا خور واغه وفات سی و، نو بیا ز جنازې ته نسوم تلل، ز دې ځای روان سره ما تر هغه ځای زر واره قل هو الله شریف و ویله،
زرواره کسړی وینګ وغواړي بیا به ډیر څه ووایي کنه غواړي بیا به ډیر ژوند د غسور باندې تیر دومره چنی معمولی میژی دی په خردبین کوم سم نه مال میژتي په غره کې کله کله سې ډبره تکځینه معمولی چنی خصمان دی پر دا ځای باندې دی ساتکی با چورته وګره 15 منټه بعد دی چې تر رسیدلې دی ما پتا چې اوس په شو روان سو په شو روان سو ما پتا مرشم کوم ځای ته رسیدل نو چې روان سو چې نه روان سو نو خو یو ځای ته نه رسیدلې از موږ ملګری دی چمن والا دی اغلی ورځ خرشم واره خرشم چې واره لیور ورور زم چمن لره په شو ځم بیا چا ورته ویلې مخسل منزل ته وسو جمعه ول سار زم چمن لره په شو روانې زم هغه ول چې سار روانې جن خو وس روان سو وس روان سو یار دیم را روان دیم روان سو ناس نه کنه دی ناس چې روان سو نو حل حل تر یارو پر ورسېدې تقریبا 40 کیلومتر یا د یارو په دی خوا دازه ډیر ستړی سو نیمش پاس والا په شو روانې دغه خو بیا د چا سره امبولانس کې چیش برته پکې رااله صحیح سو ګورې اراده یې وکړله خو هغه په خیر اراده نه ولا پر ما به زراو ځکه کني څار روان سو د اراده وزبه چمن ته ځان رسو نو کما ته اراده وکړله د دې تلاوتو د دې ذکرو بیا په قبر کې ډیر لوی شی ما او ته ملاوسی والله ملاوسی تاسو دا د الله سره وعده وکړئ چې زبا په خپل ژوند کې د قران تلاوت مپریږدی د خدای په خاطر مپریږدی د الله کلام دی د الله دا په قبر کې زما او ستا انتظار دی او کما ته بغیر د قران ورلو قبر تور تیاره هم دا وحشت هم دی تنهایی هم دا او ډیر تنگ ځای هم دی او زما او ستا به هیڅ گزاره نه ورپکې کیږي او عجبه خبره دادا یو ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته فرمای تاسو سره ټول یو ځای سی ټول سره یو ځای سی نو فإني سأقرأ عليكم ثلث القرآن ذاتي تلس يباري قرآن چه دي غوايم مطلب ده قرآن در ايمي صدر توايم صحابة اكرام طول سر را طول سو چرا طول سلو نو بيا پیغمبر علیہ السلام مبارك را لئي قل هو الله شريف يورتا واورا والا بير تولاري چو لاري دي وي مش مخبول اكسر وي لزما خيال پر پیغمبر علیہ السلام واني وس وحي راجي مجھے پا دي سر را طول کو سات بعد بير تا پیغمبر علیہ السلام را لئي نخبیا لاوال وصول چې هغه تا خبره کړې و د الله رسول فرمای ما خو وتی ته د قران درېمې سو ویل یعنی لسې پارې مې درته ویل هغه کله دی ویل یا رسول الله د الله رسول الله قل ولا مې نه درته ویل قل ولا شریف مې نه درته ویل دا د مسلم شریف حدیث دی ویل ول انی قلت لکم ساقرا علیکم ثلث القران الا انها تعدل ثلث القران اے ما تی ته وای ما زه د قران درېمې سو درته وایم لسې پارې درته وایم او دا یو ور قل ولا چې سړی وای دا د لسې پارو زین سواله د قران چې کوم اسه تقسیم سوی دی پاره کې وای صد الله د وحدانیت ته ی وایسا د الله د وحدانیت ته یعنی لسه پاره را واقلا نو د لسه پاره چې د الله د وحدانیت ته ته خالص کول ولا ویل خالص د الله د وحدانیت خبرې دی نو ګویا ته لسه پاره چې دی هغه ویل چې درې واره وای د الله رسول فرمای دا د اصل قران چې وای دا د مسلم حدیث دی ګوره زئی په حدیثوم نه دی بیا دا چې دی بزرګ دی یو صحابی قولم نه دی دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره د الله له جانب ده قل هو الله احد او بیا الحمد لله زمر د ټولو بچانو یاد ده بچي یو شی نسی زده کوي قل والله الله ورزده کړی ده زمر ټولو د سپین زورو زده ده نو له هازه سپین زورو د ځان سره زور رکی چې زبه د ورته سل واره قل هو الله شریفه خما خا وایم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای کم سړی چې د دارومی حدیث دی کم سړی چې د ورځې 50 واره قل هو الله وای 50 واره د الله رسول فرمای د 50 کالو ګناوی الله ور معافی د 50 کالو اوس خو د شک دنیا سو عزیزانو د شک دنیا سو الله یا رب 50 واره قل ولا وای الله زما د 50 کالو ګناوی را معافی نو الله ته ګران ده الله رب العزت عاجز دی الله رب العزت استاسر سیالی کی یا نیکی نو بیا ولی نو گران خبر سنا نو خبر دادا چی سڑی بو وای آغا وای یار سڑی پینزو سوار قل والله وای دا پینزو سکالو گناوی اللہ ورما پی او اللہ دا پینزو سو زر کالو دورما پی اللہ و مخت ایت چوک ندریش جی زما وستا پر خلق چوک لاس رانی ولی سی چی مگایی جا دا اللہ پا مخی چوک ویلی سی چی ولی
ګوره یو سړی زر کال عمر دی او زر کال په شرک کې تیر کړی دی د الله په مخالفت کې تیر کړی دی د الله په ګستاخی او په توهین کې تیر کړی دی د مرګ سه یو منټ مخکې دا وویل لا اله الا الله محمد رسول الله د دې زر کال ګناوی الله ټول ور معاف کړي شچې د زورو کالو ګنا الله او کافر تر معافي د مسلمان ګنا الله نور معافي پر قل والله باندې پنځوس واره قل والله د الله رسول فرمایي کم سړی وای د ورځې پنځوس اے د پنځوس کالو ګناوي الله رب العزت تر معافي بل حدیث کې راځي پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي چې کله یو سړی د هر پرز منځ بعد دا د ابو یعلا مستند ابو یعلا حدیث دی د الله رسول فرمایي د هر پرز منځ بعد چې سړی لس ور قل هو الله شریف وای د قیامت په ورځ به الله رب العزت ورته و پرمای هاغه جنتونه دی هاغه دروازې دی چې ستا خوشی پر هغه دروازه جنت لر ولرس کم سړی د پرز منځ بعد د هر پرز منځ بعد لس ور قل هو الله شریف وای د الله رسول فرمای الله به د قیامت پر ورځ ورته هاغه جنتونه دی هاغه دروازې دی چې زړه دی غواړي د جنت په هاغه دروازه نه نوځه او ورسا او چې زړه دی غواړي په جنت کې د اغې زنانې سره واده چې دی هغه وکه هغه حره راواخله صحیح سلو د الله رسول فرمایي لس واره لس بالا نه کوچنۍ خبره هم درته وکړه.